أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. سورة الأنبياء داغي شبك أو يايم تشيتر نمبر آيات. ونوحا أو نوح عليه السلام إذ نادى كلاش فرياد أو غغوك اللات من قبل مخكد ذي طول بيغمبراننا فاستجبنا له نمنغ دعاء قبولك لدد فنجيناه نمنغ دت نجات أو خلاص ورك وأهله أو ددك ورنيت من الكرب العظيم دا غم لوی د عذاب نه. دلیل نقلی د نوح علیہ السلام لراوڑی ازنا دا اللہ تے فریاد وک پیغمبران آواز چغه صرف اللہ ته وای دعای وکړو دعا قبول شوا د خیره کړي و خیره الله په قوم باندې قبول کړي دا غغت غم نا دے او دد کورنے بچ شو غم سو عذاب ہلاکت ونصرناہ من دد بدل واغست من القوم الذين كذبوا دا اغ خلق نا چ درغ جن گنل بی آیاتنا زمنگ آیاتنا و معجزی چاچ معجزات آیاتنا نمنل دا اغوین اللہ دد بدل واغست اللہ انتقام علی انهم كانوا قوم سوء زك ذغ خلق بد خلقو فاغرقناهم اجمعين غرقم كل طول ابوكي وداود وسليمان داود وسليمان عليه السلام اذ يحكمان كلت دوان فيصله كول في الحرث بفصل كي اذ نفشت كلت سريدل فيه باغي كي غنم القوم گڑ چیلی دی یو قوم وکنا لحکمهم شاہدین منگ دوی فیصلین خبرو. داود و سلیمان داود علیہ السلام پلار و سلیمان زوی دوان پیغمبران دی دوان بادشاہانم دی نو بادشاہان دی خلق و فیصلے کی فیصلہ داود علیہ السلام تراغلا فیصله دا وا چې د شپې د یو سړی ګړې چیلی را کولا وشوي د شپې او د یو سړی په پټي ورغلې وي او ټول پټی ول خوړلې و. دا فیصله دواړو کوله خو داود علیه السلام لراله. داود علیه السلام د دې فیصلې فیصله داسې بیان کړه مالک نے تپوسو کستا فصل د سو روپو د دومره روپو نو د ګډو والاو ته ویل چې ستا ګډې چیلی د شپې ورغلی دی د هغه پټی خوړلی دی نو د پټی په بدل کې د خپلې ګډې چیلی اوس هغه له ورکه دا هغه شو. د داود علیه السلام خیال دا و چې دا خوړلی شوی پټی او دا ګډې چیلی په یو قیمت دی د دواړو قیمت برابر دی نو چې دا هغه پټه او خوړلې شه په بدل کې به دا ګډ چیلی ولور. دا فیصله د داود علیه السلام و. سلیمان علیه السلام له چې فیصله راغله
دا خلق شراوت بلاره کې ته د تپوس کو چې زما پلار څنګه فیصله وکړه. دا ګړو چلو مالک ته ویل چې زما ګړې چلی وي او د شپې د دې سړی پټې خوړلې. نو داوود علیه السلام زمانه ګړې چلی واغستې دلې ورکړې د پټی په بدل کې رانه لاړې. هغه ویل نه زما فیصله دا نه ده، زما فیصله دا ده چې دا ګړې چلی دا به د پټي مالک لور کو د سره بی دا به تی پی خوری فیدی بتی علی مزی بتی علی خوراکونه بتی کی او د ګړو مالک ته به ووایو ته شا به تکړه شه دا پټی وکړه دوباره. دا به دا پټی وکړي په کم حالت کې چې د فصل خوړلی شوی دی اب قمره چې شو نو پټی والا ته به ووی خپل پټی دی والا او د ته به خپلې ګډې چلی اواله شي. خو د فصل تر غټې دو پورې دوباره چې اغم رکیږي د دې ګډو چیلۍ او د پیو د شیدو نه د مستو نه او د دې شیزونو نه به فایده د پټي مالک علي. خو ګډې به د کیږي نه، پټی چې کله غټ شه برابر شه ګډې به مالک ته واپس ورکړي، ده ته به خپل پټی په خپل حالت کې حواله شي. اوس الله ته په دې دواړو فیصلو کې د سلیمان علیه السلام فیصله خوښه شوه، د الله خوښه ده سي د زوی فیصله خوښه شو د پلار خوښه نه شو، د الله خودسه قدرت د مشر فیصله خوښه نه شو د کشر خوښه شو. الله فرمایي وکنا لحکمهم شاهدین، مونږ د دوی په فیصله باندې خبرو، مونږ ته پته وا. ففهمناها مونږ پویا که په دغه فیصله باندې سلیمان علیه السلام داود علیه السلام په پویا نش سلیمان علیہ السلام پہ پویش. وکلن آتینا حکما، ار یو تمنگ ورکڑی و پیغمبری نبوت دوانو سرشتا و علمن او پا دینم دوانا پویدل. و سخرنا مع داود الجبالا، منگ تابی کڑیو دی داود علیہ السلام سر گرے غرون غر تابیو، غر بے خبر منلا، غر بے سر خبری کولی او غر د دا پو حکم بانی روانو. اللہ رب العالمین د دا غرونه تابید کړو. یسبحنا، غرونه به ذکر کو تسبیح به ویلا. و تویر، او مارغان د تابع شي، مارغان الله څخه کړو تابع کړو، خبرې به وسره کو د په حکم به کې ناستل پاسیدل. و کننا فاعلین، خدا ټول کارونه الله وای من کول، دوی نه دی کړی، دوی د خدای توپ کمې درجه ته نو رسیدلی د الله په امر کېدل. و علمناه، من خودل او دی داود علیہ السلام ته صنعت لبوس، کسب د زغرو جوړولو. لکم ستاسو د فیدی د پاره، لی تحسنکم من بأسکم، چې تاسو بچ کی د جنگ ستاسو نه. دته الله کسب زده کړو د لواری، زغره به جوړولې او وسپنه الله دته په لاس کې دسې نرمه کړو لکه خټه وسپنه، بس رواب غستل دا غینه به دیګونه جوړول، لګنونه به جوړول، لوخي به جوړول، کاسې به جوړول، زغره به جوړول، زغره د فولادو، فولاد په لاس کې د سیوله کا خټه دغه چې به جوړ کړل بازار ته به ویوړل، خرچ به کړل دغه ګټه وټه د خوړله په دې باندې ژوند تیرېده دا د کسب. نو په زغرو کې فایده څه ده؟ لتحسنکم من بأسکم، سړی په د جنگ نه بچ کیږي، د تورې د گزار نه، د چړې د گزار نه، د غشي نه. فهل انتم شاکرون، نو آیا تاسو د الله شکر کوئ؟ معنا شکر اوباسئ. ولی سلیمان الریحا، او د سلیمان علیہ السلام د پاره مونږ تابع کړی و هوا، سلی هوا یې تابع و، تجری روانه به به امره، د ده په حکم د چ به تل داسې زدسې به روان شو، تیز شه کم شه دا به د ده په لاس کې، او دا هوا بتله الی الارض التي اغزمک تبارکنا فیها، چې مونږ پکې ډیر خیرونه برکتونه اچولي. د ده حکومت په بل ځای کې وو، فلسطین ته براته، څنګه براته؟ هوا په ذریعه برا روانو، په یو څه به کېناسته بس هوا ته به ویلې ما اوچت کا، که دا جازونه نه وی دا خبره به چا نه منلې، چېرې هوا باندې انسان څنګه روان شي؟ الله جازونه پیدا کړه. او دا زده کړم د دې سلیمان علیه السلام د دې هوا نه، دې خلکو وکړه سینسدانانو معلوماتو که چې آو په هوا یو شیز الوتلی شي، ځکه الله پیغمبر الوزولی دی، نو هغوی جازونه جوړ.
ټول سینس د قرآن نزده کیږي. قرآن کی اشارات پراتی دی دوی اغه ته ګوري او زده کړه کوي. وکنا بكل شيء عالمين, من په هر څه باندې علم لرو الله وي. ومن الشياطين, او موږ تابع کړو د ده لپاره شیطانان. عجیبه پیغمبر دی, شیطانان جنات هم تابع دي. من اغه شیطانان او جنات یغوسونا, چې غوپې به والي لهو د ده لپاره په دریاب کې. دریاب ته به غوپه شو, ملغلرې کاڼي غمی سره سپین قیمتي شوزونه به راویستل. ويعملون عملا دون ذلك, كارونه به کول کارونه د دینه سیوانو. آبادی به په جوړولې, سرکونه پلونه اسپیتالونه پټی به په کول, غرونه به په اوارون. وکنا لهم حافظین, منګ د دوی حفاظت کو. معنا څه ده؟ سلیمان خپل حفاظت په خپل نشو کولی. بنده دی, عجز دی, محتاج دی. هوای تابع ده, غر تابع دی, پیریان تابع دی, انسانان تابع دی, او حفاظت د ځان نشي کولی. الله به ساتي. و ایوب رایات کوي. ایوب علیه السلام اذ نادى ربه, کله چې د فریاد خپل رب ته وکړ. فریاد کی سوی ویلی, انی مسن یضر, یا اللہ ما تا تکلیف را رسیدلی دی. و انت ارحم الراحمین, او تا دیر خرحم کی پا طول و رحم کون کو کی. ناجوڑش اتل لسکال, ناجوڑا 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 ٹیسٹو نا صفا, دویان خورا اثر نکی دیس بیماری. او دا سی بیمار شی دو خوزیدو نووت پا طول بدن کی صرف جب روغ دا باس خبری کولیش ذکر کی. او دام د الله ته سوال وکړه, چې الله که بدن رانه اخلي لاس مې دینه خوځيږي, خو چې جبه مې خوځيږي ذکر نه ونوزم. لاسونو ساتې لاړله, خپو کار نه کوم, لا کار نه کوم. فریاد چاته وکړه الله ته, یا الله په زیارتونو ونه ګرځېده, په باباګانو ونه ګرځېده, د قبرونو د زیارتونو مالګې نه خوړلې, لوټې په ځان نه راښکلې. الله ته آواز وکړه. فاستجبنا له, منګ د دعا ام قبول کړه. فکشفنا ما به من ضر, لرم ک هغه چې په دکم تکلیف او بیماری ته لاړه ختم شو. واتیناه اهله, منګ ورک د ته بال بچ, بچی ډیر زیات ول ستل زامن. الله ته ټول وجلی امتحان پی راوست. او دا امتحان په ذکر راغی چې شیطان ویل الله چ ایوب علیہ السلام عبادت نہ کین سوک پہ کین مالدار دے بچیشتا دے پیغمبرانو کې ډیر مالدارو نو چې دا عبادت نہ کین سوک پہ کین خوزگار دے. الله کپه د امتحان راغ او دا غریب شو, روپي وسره نه وی به عبادت نہ کین. الله په امتحان را اوس چې ګور یو ته بچی تی واغستل مړو شو, یو مړ شو, بل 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 غریب شو. داسې غریب چې د رزق درک ختم شو. زنانه به اطلاع د پیغمبر خزا پردو کورونو کې لوخي وینځل, پردي کورونه به په مزدوري جارو کول, او هغه به دی راوړل او په دې خاوند به خوړل. الله سره داسې امتحانات نشته. دا خپل خوخ خلک دومره غریبانان کوي چې خزي د پردو کورونو مزدوران شي. دې ته امتحان و. چې امتحان ختم شو بچی الله بیرته ورکړه, مال ول ورکړه. مثلهم معهم, داغه پشان تنور قاتل لسو الله تشپک دیرش کړه جنورم والا زامن دیر. رحمتا من عندنا, رحمت زمنګ د طرفنا. وذکر نصیحت للعابدین, د عبادت کوونکو د پاره. و اسماعیل و ادریس, اسماعیل و ادریس و ذلکفل, او ذلکفل پیغمبر دی ټولو الله ته دعا کړی ده. دام پیغمبران دی. ذلکفل قرآن کریم کی قصه نشته, خو نومی راضی چې دا کم پیغمبر دی. کل من الصابرین, دی ټولو کې صبر ډیر زیات. وادخلناهم فی رحمتنا, موږ دوی داخل کړو په خپل رحمت کې. انهم من الصالحین, داو نیکان خلق. وذنونی, او د مئی والا پیغمبر. زنون یونس علیہ السلام ته مئی تیر کړو. اذ ذهب مغاظبا, کله چې لاړ غصو قوم ته, د قوم نه خفه لاړ ووت. او الله ته نو ویل چې هجرت وکړه, د الله د حکم نه به اجازه ته هجرت وکړه. قوم ته غصو, فزون د دې ګمان دا ان لن نقدر علیه, چې موږ به په دې تنگسیا نه راولو. د دې دا ګمان چې الله به ماته تکلیف نه راکړي, څه به راته نه وایي, ځکه زه پیغمبر یم. الله په تنگسیا راوستا,
دریاب تو غرزی د کپ تیر ک فنا دا فی الظلمات آواز او ک پتیرو کی اللہ الہ الا انت چنشت بل حقدار د عبادت یا اللہ صرف تئی پدی تورتم کی د آواز اللہ تو ک چ یا اللہ یو تئی د مئی د گیڑے نے آواز ک انی کنت من الظالمین زیما د ظالمانو نما پزان زیاتیا کڑے د بی اجازه تر اوتم نبی علیہ السلام فرمائی سوک چ دعا غواڑی او د زنون د یونس علیہ السلام دا دعا په دعا کې مرګری کی الله به د دې دعا د وجه نه ټول دعاګانې قبول کی چې کله دعا کې په دعا کې دا الفاظ وای لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين فاستجبنا له نو موږ د دعا قبول کړ و نجیناه من الغم او را بچم که د دې غم او پریشانی نه د مئی د ګیډې نه راووت وكذلك ننجي المؤمنين داس نجات ورکوم مؤمنان تو زكريا زكريا عليه السلام اذنا دا ربه اغم اواس پل رب تو کو دعای الله تو کڑا فریاد الله تو بچینو بچید الله نه اوغختل رب لا تذرني فردا اي ربا ما مپرد یوازی وانت خير الوارثين او تی غره پاتکیدون کی اصلی وارث خوتی ومالم یو وارث راکا فاستجبنا له من دعا قبول کړه او وهبنا له یحیا ورم کو تزوی یحیا واصلحنا له زوجه او خزم ول قابل کړه د بچی د پاره خزه خو شنډوا الله خزه دې ته جوړ کړه چې بچی راوړي انهم كانوا يسارعون في الخيرات دا ټول پیغمبران چې سونه بیان شو دوی به کوشش کو د نیکی په کارونو کې نیکی په کې ډیر و و يدعوننا رغبا ورهبا اجتون به موږ نه غختل په مینا او په یرا الله نه یریډل ډیر او مینم په کې ډیر و وکانو لنا خاشعين موږ ته عجزی کولا ولتی او د اغه زنانا عجزی را یاد کوي احسنت فرجها چې بچ او سات خپل عورت د بدکارین او د ښکارا کول نه بيبي مریم یادای عورت غلط استعمال نه ک زنا و نه کړه فنفخنا فيها من روحنا منګه وپوک په دې کې روح زمنګ په امر د دې دی گریوان ته او خېټه ته الله یو روح ورواچو د عیسی علی السلام خود الله په امر وجعلناها وابنها ومغرزو دا خزا او د دې زوی آیت للعالمین د الله د قدرت نه خد خلقو د پاره خلق په الله پیجنی چې ته وګوره خاون دې نشته زوی وش او دې زوی باندې خلق الله پیجنی چې دا وګوره بے پلار الله پیدا کړی دی ان هذه امتکم یقینا دا پیغمبران د دوی دین ستاسو دین دی د پیغمبرانو دین سو فریادونه چغې مصیبتونو بیماریو بچو کې الله توالی بل چاته نه والی امه واحده دقه یو دین دی د ټولو پیغمبرانو چې یو الله ته आवाज وکي و انا ربکم زستا سو رب ما الله فرمای فعبدونی زما عبادت وکي خاص د بل چا مکوي وتقطعوا دی خلق ټکړه ټکړه ک امرهم خپل دین بینهم په خپل منځ کې دینی ټوټه ټوټه څوک په یو طرف روان شو څوک په بل طرف فرقواریت ډلبازی بدینی خور شو کل الینا راجعون دا ټول به الله فرمایي موږ لرازی فما یعمل من الصالحات چا چې عملو کده نیکی و نه هو مؤمن او دې مؤمن موحد فلا کفران لسعیه نشته دې ناشکری ده ده خواری الله خواری قبلی ده ده خواری الله ناشکر نه ده و ان له کاتبون او منګه ده ټول عملونه لیکو و حرام علی قریه او مقرر ده په یو کلی والو اهلکناها چې منګه هلاکو انهم لا یرجعون دا مقرر ده چې دنیا ته بن راضی یا حرام ده په یو کلی والو چې منګه مړکو خبره دا حرام ده دنیا ته نه راضی دنیا ته راتلل د دوی حرام او بندي مړی دنیا ته نه راضی دا مولیان دروغ وای چې وګوره پلان کې چې ده ژوند دې او انبیا ژوند دې او اولیا ژوند دې او دنیا ته راضی او شهیدان راضی او روحونه راضی ارواګان راضی دا ټول دروغ وای مړی دنیا ته نه راضی او شهیدان او پیغمبران په قبرونو کې ژوند دي خو د دنیا په لحاظ مړی دي لا یشعرون دا غوی دسه ژوند دې چې مونږ ته پته نه لګي حتا اذا فتحت یاجوج و ماجوج تر دې چې را کولاو بشي یاجوج او ماجوج په دې انسانانو قیامت ته نږدې وهم او دا یاجوج او ماجوج به من کل حدب ینسلون د هر ډیرې نه منډې وي اوچتو اوچتو غرونو نه بخکه خکته را رواني او را کوزيږي به
پدې انسانانو براش واقترب الوعد الحق رانیز دې شوی دا غواده حق د قیامت فإذا هي شاخصة پدغه وخت کې بوازي او حیران به پاتشي ابصار الذين كفروا سترګې د دې کافرانو یا ویلنا او دوی به وای چې هي تباہی د زمنګ د پاره قد كنا في غفلة منغا پا غفلت كيو من هازا دا دي ورزنا بل كنا ظالمين منغا ظالمان استرگي با کلاوی پاتشی بندیگی بنا استرگي کل کلاوی پاتی کیگی چی انسان باندی تکلیفی و بیوشش دا خلق با بیوشش دا تکلیفنا بیا با اوه چی منغ پا غفلت كيو زکر دا صورت انبیاء مقصدم سو تسکیر الغافلین غافل خلق و راویخ شای غفلت مکوی دا آخرتنا انكم وما تعبدون يقينا تاسو او تاسو چې د چا عبادت کوي من دون الله د الله نه سوا حسب جهنم ده بد جهنم خشاک چا چې د چا عبادت وکو دیبم جهنم تزي او اغبوت اغکانې به مسرور تزي انتم لها واردون تاسو به د اور ته ورننه وزي لو کان هؤلاء الهه کدا تاسو بوتان صحیح خدایان وي ما وردوها بیا به اور ته نتللی الله اور ته نه بوتلل خو خدایان نه دي که خدایان وي ځان به د اور نه بچ کړی وي وکل فیها خالدون ټول به په اور کې همیشه لهم فیها زفیر دو دوی د پاره په دی اور کې خنې دل دي د خرو په شان دي خنار به کوي وهم فیها لا يسمعون په اور کې به دوی د اور د وجه نه خبرې نه اوري د اور شور بی یا لس لا يسمعون دا आवाज به وانه اوري چې د اور نه وځي په دې आवाज پسې بړاند شي ان الذين سبقت لهم من الحسنى جواب مخکې آیات نه د اتنوي کې ویلي تاسو او د چا عبادت مو چې وکړه نو ور ته به ځئ نو کافرانو وویل مونږ خو د ملایکو عبادت کوو چې مونږ ور ته ځو ملایک راسره ځي نو بالکل دې راسره لاړ شي عیسایانو ویل مونږ خو د عیسی علیه السلام عبادت کوو نو هغه به مونږ سره ور ته ځي یهود ویل مونږ خو د عزیر علیه السلام عبادت کړی دی نو الله استثناء کوي ان الذین سبقت یقینا هغه کسان چې مخکې مقرر شوی د لهم د هغوی د پاره منا زموږ د طرف نه الحسنا ښایسته وعده د جنت پیغمبرانو ملائکو سره ما مخکې نه وعده د جنت کړې ده نو اولئک عنها دغه پیغمبرانو ملائک په دغې اور نه مبعدونه جدا او لرې دوی به اور ته نه ځي ټیک ده د پیغمبرانو د ملائکو عبادت شوی دی خدا اغوی په خوخ او امر خو نه دی شوی نو ځکه الله ورته نه بوزي او د مشرک سره به هغه پیر او هغه بابا ورته ځي چې دته ویلي زما عبادت وکه او بوتان به مو سره ورته ځي ځکه چې الله دته وخی چې دا ستا داسې بوتانو چې ځان د اور نه نشي بچ کولی لا یسمعون حسیسها نه به اوري په دې اور کې کشارې د اور وهم فی ما اشتهت انفسهم کشاره د خبرو بناوري د جهنم کشاره بناوري مطلب د جهنم زور ډیر زیات دی و هم فی مشتهت عفوا لا يسمعون حسیسها دا پیغمبران او ملائک بناوري حسیسها کشاره د جهنم پیغمبرانو باندې په ملائکو باندې د جهنم ور خلاصه کې غواز په ناراضی کشاره بموانوري و هم او دا پیغمبران او ملائک فی مشتهت انفسهم په هغه څه کې چې دوی زړونه غواړي خالدون همیشه به اوسیږي په جنت کې نعمتونه او خوشحالیو کې به همیشه د پاره لا یحزنهم الفزع الاکبر نه به خفه کوي دوی لره هغه هیبت لوی یو لوی هیبت ته ور هغه به خفه نه کې ور ته نه ځي یا الحمد لله يهديكم الله ويصلح بالكم یو لوی فزع رازی یرا کل رازی آگه تا این زلزلت ساعت شیء عظیم موی زلزل برازی چه آدم علیه السلام تا کل اللہ وی چه بچو که دی سکا سان دا وور دا پارا را جدا کا آگا باوی سمر دا وور دا پارا اللہ باو تاوی پا زرو که نو سونه نانوی نه سوا نه نوی یو کم زر کسان وور دا پارا او یو کس د جنت د پاره نو په خلکو به زلزله راشي ځکه چې په زرو کسانو کې یو جنتی شي او نه سو نه نوی کسان دا چې دې سشي دا جهنميان شي نو خلک به ډیر پریشان شي ور خطاب شي
الله فرمائی لا يحزنهم الفزع الاكبر نبا خفکی دوی لرا اغا حیبت لوی لوی حیبت دق وقت با زلزلہ و حیبت رازی و پیغمبران باتی بچ با پیغمبران و باندی بانی و تتلقاهم الملائکہ مخیل با ورزی دوی لملائک جنتیان و لبا مخیل سوک ورزی استقبال دا پارا با ملائک ورزی هادا یومکم اللذی او دوی تبویوی لیشی دستاسو اغا ورز دا كنتم توعدون چه تاثر وعد شوی و يوم نطوي السماء پا اغا ورس چه منگ براون غارو اسمان کتوی سجل للكتب پا شانت دران غختلو دو منشی کاغذونو لرا منشی چه سنگ مازیگر دکان کی کاغذون دا سی پلاس کی نچه کی وراتاوی کی اللہ فرمائی دا اسمان بزد سی راون غارم نچه بے کم راو بین غارم دا لوی اسمان کما بدأنا اول خلقن لکه څنګه چې موږ اول مخلوق پیدا کړ د نش نمشتکه انسانان نعیده دوباره به موږ د قبرونو نه راجوندی کوو وعدا علینا الله وی دا وعده د په موږ د دې پوره کول لازم دی انا کنا فاعلین دا کار موږ کوو ولقد کتبنا فی الزبور یقینا موږ لیکلو په زبور کتاب کې من بعد ذکر ورستو د تورات نه ان الارض چې دا ځمکه یریثها د دې وارثان به جوړیږي عبادی الصالحون زمانه کان بندگان د تورات نرسته من بعد ذکر تورات توي تورات کې الله دا خبر لیکلې و دا غي نرسته په زبور کتاب د داوود علی السلام کې مولي کله کومه خبره د ځمکې اصلي وارثان بنیکان بندگان حکومت بنیکان خلق الله ورکی دویمه ترجمه دلته داسې ده ولقد كتبنا في الزبور موږ لیکلي دي په زبور کتاب کې من بعد الذکر پس د الله د ذکر نه یو خبره پکې دا وه چې د ځمکې وارثان به نیکان بندګانی زبور نه هر آسماني کتاب مغستلې شي موږ لیکلي په هر آسماني کتاب کې من بعد الذکر پس د نصیحت او د توحید نه راغی نه پس په کې دا خبره لیکلې و چې ځمکې وارثان به نیکان بندګانی ان فی هذا لبلاغا یقینا په دې کې پوره تبلیغ دی په قران کې پوره تبلیغ دی دا د تبلیغ کتاب دی دا وګرځوي د دین تعلیم وکي په بازار کې په سکولونو کې په جماعتونو کې دا په منبرونو محرابونو کې کیږي د دې درسونه وکي دا په کور کې بیان کړي دا د تبلیغ کتاب دی دا تبلیغی نصاب دی لقوم عابدین دا هغه قوم لپاره چې څوک د الله عبادت کوي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین موږ نه دی لیږلې تا لرا مگر رحمت د پاره د ټولو مخلوقاتو نبی علیہ السلام رحمت للعالمین د ټولو مخلوقاتو د پاره راولېږه الله رحمت مؤمنانو د پاره خو ځکه رحمت ته چې مؤمنان تابعداري وکي نو جنت ته بلل شي د کافرانو د پاره نبی علیہ السلام څنګه رحمت شه د نبی علیہ السلام پر اتک باندې الله عمومی عذابونه ختم کړ عمومی عذاب دی ته وي چې ټوله دنیا تباه شي الله د سی عذابونه ودرول بند شو نو کافرو د پاره رحمت شه د منافقانو د پاره څنګه رحمت شه د منافقانو سره جهاد نه کېده نبی علیہ السلام منافقانو سره په توره جهاد نه دی کړی هغوی هم بچ پاتې شو نو نبی علیہ السلام ځکه رحمت للعالمین شو د مؤمنانو کافرانو منافقانو ټولو د پاره قل ورته ووایه انما یوحى الی یقینا وحی کېږي ماته د کمی خبری وحی را روانه ده انما الهکم اله واحد یقینا حقدار د عبادت ستاسو حقدار یو ذات ته یو الله فهل انتم مسلمون نو آیا تاسو اسلام قبلوی یا مسلمون دا خبره تسلیموی منی وی منی فان تولوا کذا خلق واوریدل فقل ورته وای اذنتکم علی سواء ما تاسو خبر کړی په پوره خبرداري ما پوره خبرداري درکړې دې بیان می کړې دې وعظ می کړې دې خبر ابر می پوی کړې و ان ادری خو زم نه پویګم اقریب چې نزدې وي ام بعید کلری بوي ما توعدون اغا قیامت چې وعده کیږي د قیامت ما تم پته نشته چې نزدې دې کلری دې انه یعلم
الجهر سوق د قیامت نه خبر دی یو الله زکه الله پویږي پخکار من القول په وینا کی چې سوق خبر اخکار کی الله ای اوری و یعلم الله خبر دی ما تکتمون اغه چې تاسو سپټ کوی د پټونم الله خبر و ان ادری او زنه پویګم لعله فتنه کی دیشی ورستو کې دل د قیامت امتحان دی لکم ستاسو د پاره لعله لعل تاخير القیامت رست کې دل د قیامت دا یو امتحان دی د کافرو د پاره ولی اغه نه مانی قیامت چې څومره رست کېږي امتحان ته جوړيږي و متاع الی حین او رست کې دل د قیامت فیدم دا ستاسو د پاره یو وخت پوري د دنیا کې به یو وخت پوري د دنیا فائدې خوندونه مزه والی قال رب احکم هر پیغمبر شپاره سولس پیغمبران بیان شو دی هر پیغمبر به ویل رب احکم بالحق یا الله ذا حق فیصله را ولیگا هر پیغمبر دا ویلی او قال اذا قل په شکل لیکلی دی نو قلم سیدی قل یا پیغمبر تو وایا رب احکم بالحق الله ذا حق فیصله را ولیگا وربنا الرحمن زمنگ د ټول رب رحمان ذات ته به حد مهربان المستعان الله نه مونږه مددونه غواړو په هر کار کې مدد داغنه غواړو علامات الصفون په برداشت اغه چې تاسو کوم دروغ جوړوي مونږ به د الله نه مدد غواړو تاسو تهمتونه مونږ پسې جوړوي دروغ جوړوي الله نه به پاغه کې مدد غواړو